درنو دوستانو، نن نوې ویډیو کې به د فارې کې معلومات ورکړم چې څنګه تاسو کولای شئ د یوټیوب چینل جوړ کړئ. ګران دوستانو، د دې لپاره به تاسو لومړی خپل موبایل کې یو ایمیل ولرئ، یعنی ایمیل به تاسو جوړ کړی وي. که چېرې تاسو د ایمیل جوړولو طریقه نه وي معلوم، ما به تاسو په ډسکرپشن کې لینک اچولی، هغه لینک را خلاص کړئ او هغه به د یوټیوب د ایمیل د جوړولو طریقه وي. درنو دوستانو، کله چې تاسو ایمیل جوړ کړئ، د هغه نه پس به تاسو راشئ دوستانو هغه ایمیل، یعنی خپل یوټیوب را خلاص کړئ. مثال خبرې، دغه یو ایمیل دی کوم چې ما تاسو ته وښودی دوستانو، دغه یو دی دوستانو، به تاسو ته وښیم. دا د خان په نامه دا ما جوړ کړی دوستانو. اوس غواړو چې دې ته یوټیوب چینل جوړ کړو، دغه په دې باندې به کلیک وکړئ. هلته یور چینل باندې کلیک وکړئ دوستانو، تاسو لیدلی شئ. کله تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، دا دوستانو ته اوس په دې کې څه دا نوی چینل ما جوړ کړی دی، دلته نه سبسکرایب ستا نه ویډیو پکې شته. دلته تاسو راشئ دوستانو، په دې باندې به کلیک وکړئ، په دا باندې دلته دغه پنسل علامه چې په دې باندې به کلیک وکړئ دوستانو. د به تاسو راشئ دې ته به یو پکچر اپلوډ کړئ، په دا چوز فرام فوټو دا به اپلوډ کړئ دوستانو. کله چې تاسو دلته یو دې ته به یو ایمیج ورکړئ، سر له خبرې زه راځم دغه ایمیج به ورکړم. د کور فوټو دپاره به زه تاسو ته ویډیو مکمله جوړه کړم. هغه د کور فوټو چې دی هغه نیک طریقه غواړي، ته نوم تاسو ورکولی شئ. مثال خبره، اوس فلحال ما خان ورکړی دی، ته د ټیکنیکل ورکړم دوستانو. دا دی دوستانو، دا ټیکنیک ما ورکړی دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ د ډسکرپشن کې کوم معلومات تاسو ته د ستاسو چینل څخه اړوند دي. پرایویسي، دلته مثال تاسو کنټرول اوایي چې کیپ آل مای سبسکرایب پرایویټ. نو دا چې دوستانو، دا ستاسو لپاره، دلته به تاسو وګورئ چې دې ته خو ووځي ستاسو چینل به دلته جوړ شي. دا دوستانو، دا مو دا ستاسو ټیکنیک په نامه دا چینل جوړ شو دوستانو. تاسو بس ویډیو ورته اپلوډ کوئ، چې مکمله طریقه بیا زه وروسته درته وښیم. نو دا د یوټیوب د چینل د جوړولو طریقه وه. اوس به تاسو مخکې کوم معلومات چې هغه بیا وروسته تاسو ته شیر کړم. نو چینل